بل دا قدرمنو اوریدونکو کوشش کوئ چې د خپل مور و پلار دعا واخلئ، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د پلار دعا هرو مرو قبلیږي، د مور دعا الله ضرور قبلوي. حضرت ابی هریره رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ثلاث دعوات مستجابات لا شک فیهن دعوة الوالد و دعوة المسافر و دعوة المظلوم، رواه ترمذی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل 3 دعاوې مقبولې دي، د هغو په قبولیت کې هیڅ شک نشته. اول د پلار دعا د اولاد لپاره، دویم د مسافر دعا او دریم د مظلوم دعا. د دې حدیث نه د پلار د دعا اهمیت څرګندیږي. ملا علی قاری رحمه الله په مرقات شرح د مشکات کې لیکلی دي چې په دې حدیث شریف کې د مور ذکر اگر که نشته، لیکن ښکاره خبره ده کله چې د پلار دعا خامخا قبلیږي نو د مور دعا به هرومرو او ضرور قبلیږي. او اولاد ته پکار دی چې تل د مور و پلار خدمت کوونکی اوسي او تل له هغوی څخه د دعا غوښتنه وکړي او داسې هیڅ حرکت ونه کړي چې په هغه سره د هغوی زړونه غمګین شي او هغوی یا په ژبه یا په زړه خپل اولاد ته ښېراوې وکړي. ځکه لکه څنګه چې د هغوی دعا قبلیږي، همدارنګه په دردمند زړه د هغوی ښېرا هم قبلیږي. اگر چې عموما هغوی د شفقت په وجه له ښېرا کولو څخه ځان ساتي، که له یوې خوا د هغوی په دعا سره د دنیا او آخرت کامیابي حاصلېدی شي، نو له بلې خوا د هغوی په ښېرا سره د دواړو جهانو بربادي هم راتللی شي. نو که غواړئ قدرمنو اوریدونکو چې د کامیابي راز ترلاسه کړئ، الله رب العزت تاسو ته په دنیا او په آخرت کې عزت درکړي، نو د خپل مور و پلار دعا ترلاسه کړئ. ځکه کم مور او پلار چې ډیر په مینه او په اخلاص سره خپل اولاد ته دعا کوي او اولاد هم د هغو خدمت کوي، دا اولاد به الله کله هم نه ناکاموي، په دنیا او په آخرت کې به عزتمند وي. زه خپله ټول د خپل د کامیابي راز د خپل مورجانې په دعا کې وینم چې سهار د کوره راوځم ورشم دعا ترې واخلم، او ماښام او ماسخوتن چې کور ته ورځم ورشم دعا ترې واخلم. نو تاسو هم د خپل مور و پلار عزت ساتئ، د هغوی نه دعاګانې وغواړئ چې الله رب العزت تاسو ته عزت د دنیا او د آخرت، همدارنګه کامیابي د دنیا او آخرت در په برخه کړي. او که خدای مکړه مور او پلار په دردمند زړه تا ته ښېراوې وکړئ، نو بیا به په دواړو جهانو کې ناکامه وي، الله څخه به سخت مسئول وي.